اجمل نه ډېره زیاته مننه د دې د خوږو شعرونو د کونړ سیند له څپو نه د طوفان جوړ کړه په خپلو ګټو د غریب افغانستان جوړ کړه د وطن دښتې او میرې کړه په اوبو خړوبې د وطن دښتې او میرې کړه په اوبو خړوبې له دې هېواد ځینې یو ښکلی ګلستان جوړ کړه دا ستا اوبه دي آبشارو کې په ځغستا روانې برېښنا تولید کړه وطن ته چراغان جوړ کړه ستا په لمن کې نومیالي توریالي ډېر پراته دي تور او قلم باندې سمبال زموږ ځوانان جوړ کړه له ننګرهاره د نارنج د ګل وږمې هم یوسه بیا تر اټکه یو خپلواک پښتونستان جوړ کړه د وطن یار هیله غوټۍ کړه د دې قام لپاره د وطن یار هیله غوټۍ کړه د دې قام لپاره د پښتنو په نامه کور په دې جهان جوړ کړه دا شعر موږ ته هدایت الله وطن یار د هالند د هلین له ښار نه رالېږلی و ډېره زیاته او اوس وار ورکوو محترم ولایت خان زدران ته ورقې خو زیاتې ښکاري په لاس دی د شعرونو بوجۍ دې راوړې اتمان خدایا ساده جانان هوښیار کړې پوه یې د عشق په کاروبار کړې یو ځلې بیا ما سره یار کړې ما د کونړ له سینده ځار کړې زما جانان به پکې مخ مینځلی وینه د لویې پکتیا د هسکو غرونو او شنو نښترو په شان ګڼ سلامونه تاسو ټولو ښاغلو او هغلو ته چې د کونړ سیند په مشاعره کې مو ګډون کړی وړاندې کوم دوی نه پوهېږم اجازه راکوي که نه خو یو شو غوندې غزل په سر کې وایم بیا یو نظم هم دی هغه تاسو ته وړاندې کوم البته د هېواد شیرزاد سره مصلحت وکړه وایي د شو غزل هم ورته خبره نشته وایي شپه ده باران دی او تیاره جانانه شپه ده باران دی او تیاره جانانه چې ته به ویښ وې که ویده جانانه کالي مې ټول شوله لمده جانانه ښورېږم ټول لکه ویښته جانانه کاش چې یو بل ته نږدې وی دومره لکه باڼه لکه لیمه جانانه خدای شته چې دومره ډېر مې یاد ته راځې لکه د شنې ونې د غره جانانه او څومره بې مالګې دي دا نور وګړي څومره بې مالګې دي د نور وګړي ښه ده چې مونږ یو پښتانه جانانه هسې نه نوم دې زما په زړه کې وران کړي هسې نه نوم دې زما په زړه کې وران کړي له ډاره نه څښمه اوبه جانانه ځدرانه نن یې رویبار ته ویلي ځدرانه نن یې رویبار ته ویلي چې راشه در به کړمه خوله جانانه هله هله په څپو شه په څپو شه په څپو شه را بهر له شنو درو شه په څپو شه په څپو شه موده وشوه چې غلی وایه څه در باندې شوي له ذهنونو یې وتلی وایه څه در باندې شوي نه د لاس شته نه د ولی وایه څه در باندې شوي هغه تیر وختونه یاد کړه بیا په شان د شاه زلمو شه هله هله په څپو شه په څپو شه په څپو شه چا په غشو یې ویشتلی چا مات کړی دی وزر دی چا د فکر دی وژلی چا خښ کړی کې خنجر دی چا په خاورو او ایرو کې پناه کړی ستا هنر دی پاڅېږه ساه واخله بیا سالار د قافلو شه هله هله په څپو شه په څپو شه په څپو شه
نه د غږ شته نه خوځېږي نه په مټو کې د زور شته نه د زړه کې مستي ښکاري نه په شونډو د څه شور شته نه زمونږ په لورې راغلې نه د بل د تللو لور شته لږ د لوره یې رامعلوم کړه او همدمه د وږمو شه هله هله په څپو شه په څپو شه په څپو شه تا سره د دومره خاموشي ګوره ښه نه ښکاري یو د په فطرت کې بېوسي ګوره ښه نه ښکاري بل د په څهره کې مایوسي ګوره ښه نه ښکاري څانګې څانګې ځان راپور کړه لکه ګل په موسېدو شه هله هله په څپو شه په څپو شه په څپو شه درد دې په وجود کې کوم ځای غلی دی پیدا یې کړه زړه دې په نخوالو چا داغلی دی پیدا یې کړه ګرد چاپېره ګوره چې کوم ښکلی دی پیدا یې کړه هغه مټې ونغاړه روي شه لږ روان په خپلو پښو شه هله هله په څپو شه په څپو شه په څپو شه ته به کله رارسېږې دلته ډېر درته په تمه دغه پورې ورېکلې چار چاپېر درته په تمه داسې ښکته شاوخوا کې زموږ په څېر درته په تمه پیارې ټولې کړه لمونږه لکه لمر په راختو شه هله هله په څپو شه په څپو شه په څپو شه په یو لاس کې قلم راوړه په بل لاس کې کتاب غواړو د تنکیو ماشومانو ته د لوبو اسباب غواړو چې په زړونو پاچاهي کړي ترنګ د هغه رباب غواړو لمنډکه د سندرو یک هزار شه په ټپو شه هله هله په څپو شه په څپو شه په څپو شه زما په لپه کې دعا ده ته امین ورباندې وایه دا مې هیله د مولا ده ته امین ورباندې وایه د ځدران د تمنا ده ته امین ورباندې وایه ته امین ورباندې وایه ته ملهم مو د زخمو شه هله هله په څپو شه په څپو شه په څپو شه را بهر له شنو درو شه په څپو شه په څپو شه مننه